سلامونه ستړي مشئ څنګه کولی شو چې پښتو کیبورډ کمپیوټر ته اضافه کړو ویلکم بیک بیا ستړي مشئ نو نن به موږ تاسو په دې باندې خبره کوو چې څنګه کولی شو کمپیوټر ته پښتو کیبورډ اضافه کوو یا چې موږ تاسو یو لیکنه کوو نو موږ تاسو سره به څنګه وي صرف انګلیسي به وي نو څنګه کولی شو چې موږ تاسو پښتو کیبورډ په کمپیوټر کې اضافه کوو له هغې څخه استفاده وکړو یا پرې لیکنه وکړو نو نن درته په همدې باندې خبرې کوم نو ویډیو تر پایه وګورئ ویډیو مه سکیپ کوئ تر څو په صحیح طریقه باندې پوه شئ نو تاسو به لومړی راشئ دلته به په لنګویج بار کې وګورئ چې آیا موږ او تاسو سره دغه ژبې انسټال دی او که نه دی انسټال خو دا لنګویج بار به هله تاسو سره دلته شو کیږي چې تاسو سره ژبې انسټال وي ګورئ ما سره آلریډي پښتو او فارسي انسټال دی نو ما سره لنګویج بار هم څنګه کیږي شو کیږي زه کولی شم چې له دې ځای څخه استفاده وکړم تر څو ژبې بدلې کړم خو که دغه تاسو سره نه وي نو تاسو څنګه دا اضافه کولی شئ د هر څه د مخه به تاسې راشئ دلته سټارټ منو ته دلته به تاسو سره اپشن وي د سیټینګ په نامه په سیټینګ باندې به کلیک وکئ او دلته به په سیټینګ کې موږ تاسو سره اپشن وي د ټایمینګ لانګویج په نامه په دې باندې به کلیک وکئ کله چې تاسو په دې کلیک وکئ داسې یو ساده انټرفیس به راشي دلته به تاسو ته 3 اپشنز درکړي چې ډیټ ان ټایم ریجن او لانګویج تاسو به په لانګویج باندې کلیک وکئ تر څو دا یو انټرفیس راخلاص شي په دې کې وګورئ ما سره تیارې کومې ژبې چې ما سره دلته په لانګویج بار کې ښکاري هغه دلته ما سره شته نو لومړی که تاسو غواړئ چې یوه ژبه ډیلیټ کړئ نو څنګه به یې ډیلیټ کوئ تاسو به راشئ ژبه به انتخاب کړئ او په ریموو باندې به کلیک وکئ نو هغه ژبه به تاسو سره څنګه شي ریموو به شي اوس که یوه ژبه به تاسو سره حتما څنګه وي انسټال وي ګورئ دا نه ریموو کیږي نو چې اضافه کوئ تاسو به دا څنګه اضافه کوئ په ایډ لانګویج باندې به کلیک وکئ تر څو دا یو انټرفیس راخلاص شي په دې کې به تاسو دلته ټایپ ا لانګویج نیم دلته به تاسو د ژبې نوم ولیکئ زه راځم پښتو لیکم کله چې پښتو تاسو ولیکئ دلته به موږ تاسو سره واوړي پښتو او لاندې به لیکلي وي پښتو پاکستان ګورئ د دې دواړو ترمنځ فرق څه شی دی احیانا که چېرته تاسو سره دا پښتو نه شو کیږي صرف پښتو پاکستان در سره شو کیږي نو مشکل نشته دا به تاسو نیکسټ کوئ او انسټال به کوئ خو هو دا یو ځینې مشکلات لري که تاسو دلته وګورئ که نه زه تاسو سره دلته وښیم موږ او تاسو سره به په دې پاکستان پښتو کې د ګې په ځای به موږ او تاسو سره زی لیکل کېږي وګورئ ګې پکې نشته او د ژې په ځای به موږ او تاسو سره څه لیکل کېږي دا سیمبول به راځي وګورئ ژې پکې نشته نو څنګه کولی شو چې دغه ستونزه دا خو هم اوس یو ستونزه شوه څنګه دا حل کړو نو تاسو به راشئ دلته کومه ژبه چې غواړئ چې هغې کې تغیرات وکړئ دا به انتخاب کړئ او اپشن ته به یې راشئ کله چې اپشن ته راغلی ګورئ د دې کیبورډ چې موږ او تاسو سره انتخاب دی عربي انتخاب دی موږ تاسو د دې کیبورډ بدلوو تاسو به راشئ اډ کیبورډ باندې به کلیک وکړئ دلته به ورته څه واخلئ پښتو افغانستان کله چې مو ورته پښتو افغانستان انتخاب کړه نو د عربي کیبورډ به ترې څنګه کوئ ریموو به کوئ اوس تاسو وګورئ دا ستونزه به موږ او تاسو سره څنګه شوي وي حل شوي به وي ګورئ که زه دلته اوس راشم ګورئ دلته به ما سره څنګه وي هماغه پښتو به وي د افغانستان کیبورډ به وي ګې به دلته وي موږ او تاسو سره او ژې به هم څنګه شوي وي پیدا شوي به پکې تاسو وګورئ نو تاسو کولی شئ چې دا ستونزه له دې طریقې څخه حل کوئ او که چېرته بیا پښتو وه اصلي پښتو پکې وه نو تاسو به داسې وکړئ چې دا به ریموو کوئ نو دغه ستونزه به تاسو سره نه وي هماغه خپله پښتو به ورته څنګه کوئ ولیکئ هماغه به ورته انسټال کوئ دا ستونزې سره به بیا تاسو نه مخ کېږئ دا به کلیک کوئ نیکسټ انسټال کله چې انسټال شو ګورئ موږ او تاسو سره به بیا په کیبورډ کې دغه غلطیانې نه وي صحیح ده اوس که غواړئ موږ او تاسو سره دلته په لنګویج بار کې موږ او تاسو سره وګورئ لومړی انګلیسي ده که غواړئ دا پښتو دلته راشي نو دلته به راشئ پښتو به انتخاب کوئ کله چې مو پښتو انتخاب کړه دا اپشن به ووهئ تر څو دا پاس لاړه شي اوس تاسو وګورئ موږ او تاسو سره به په سر کې پښتو وي او که نه انګلیسي دې انتخاب وي انګلیسي پاس ورته انتخاب کړه نو دا به دلته څنګه شي را به شي اوس خو دا ژبې دلته راغلې نو ګورئ دا څنګه موږ او تاسو سره دولی شو یو خو د دې طریقې نه چې لنګویج بار ته به راشئ انګلیسي انتخاب او که پښتو انتخاب نو انتخابېږي او که غواړئ چې د شارټکټ د طریقې څخه دغه بدلې کوئ نو تاسو به راشئ ګورئ موږ په هارډویر کې په دې باندې خبره کړې وه چې ژبه څنګه بدلو لومړی شارټکټ خو دا دی چې ګورئ چپ آلټ بټن چپه آلټ بټن موږ تاسو سره 2 آلټ بټنې دي یو رایټ او یو لیفت یعنی یو خو یو چپه آلټ بټن او چپه شیفت بټن دا به ووهئ موږ تاسو سره به څنګه شي ژبه بدله شي ومو لیدل ژبه ما سره بدله شوه آلټ شیفت څه شی چپه آلټ شیفت کله چې تاسو ووهئ دا به ژبه بدله شي دویم شارټکټ یې داسې دی چې تاسو دې ته د وینډوز بټن ویل کېږي څه شی وینډوز بټن به ووهئ او سپیس بټن به ورسره پریس کړئ ګورئ ژبه ما سره څنګه شوه بدله شوه دغه لږ لنډ شارټکټ دی وینډوز بټن او د شیفت بټن کله چې د وینډوز بټن پنډي ونیسئ شیفت ورسره ووهئ ګورئ ژبه بدلیږي دا وګورئ
انګلیش غواړئ که پښتو. ګورئ زه تاسو دلته شو کوم یوه کوم چې انتخابی یم هغه به تاسو سره څنګه کېږي انتخابېږي به در سره. نو دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس انشاءالله سبا ورځ به موږ تاسو په کنټرول پینل کې په ساوند باندې خبرې کوو. چیرته ویډیو مو خوښه شوي ویډیو تر نور ملګرو ورسوئ، ویډیو شیر کړئ، لایک وکړئ او موږ ته یو کومنټ پرېږدئ تر څو موږ ستاسو له کومنټ څخه مثبته انرژي واخلو. نور مو وخت نه نیسم، باقي ښه وخت ښې چارې.